ټولو دا ټول چې کوم مخالف پارٹی دي نو دې ته زم دا پتون و خما حاضر د په نقشه قدم قسم په غوري کړ چې خپل عمران وګټین. ہر روڈ بانی تیرے گی پھڑ کے روانے دگا اپیل کے اتاس تھا عوامی نیشنل پارٹی جی کے مراد پختنوں دا حق پارا جنگ کی اور پدی وطن کی امن گواڑی چر پدی وطن دے امن راشی اور پختون دے چکم دے دا خیبر دی خاون شی دغه دفعه موږ دغه خپل پینل پیش کړی دی او د عوامي نیشنل پارټي زړه نه خلاټین ده د دې ټولو سره به لاټینی کې خیری یو په 31 دسمبر چې کوم پولینګ کیږي لاټین ته خپل ووټ واچي. نن عوامي نیشنل پارټي ډیر د غیرت نه او د پښتو نه ډکه فیصله وکړه او د عوامي نیشنل پارټي د تحصیل د چیرمین په حیثیت باندې هغوی ما ته ټکټ راکو. داسې داسې خبره نه وه چیرې ما په کیسه جنگونه کړي وو ما په کیسه بلډنګونه جوړ کړي وو ما په کې لارې کوڅې جوړ کړي نه پچ څنګه مشتاق خان خبر وکړه نو تاسو چې نن څنګه ناست یې دغه شانتي مونږ ناشته کړې ده دغه شانتي مونږ میټینګونه کړې دي دغه شانتي مونږ په علاقه کې د خلکو خدمتونه کړې دي. یا هم والد صاحب چې څنګه دوی ته وی دغه دوه پیری ډیسټریکټ ممبر پاتې شو دوم پاغه ورته کې د عوامي نیشنل پارټۍ نه دوه پیری د ضلع ممبر پاتې شوې مونږ خپل خدمت او سچې تاڼه تحصیل لر سچې دي خپل علاقه کې ډیر کړې دي دلته زما ډیر پیژنګلو نه و خو راغلی مانه د میر جمال خواله به راغلی چې د سره مې د پخوان تعلق او د رونو مو سره تعلق او د کاروبار معاملې او سره باقی د بلدیتی الیکشن څنګه دوی ته خبر وکړه نه پاغه حواله تم ته خبره کوم چیرې یوا دې لاټین نه تاسو په لاټین له ووټ ورکوي خو لاټین نه بغیر هم ما د تاسو یو میلمن دلته راغلی زما د باندې یو حق دی چیرې دلته راغلی ما دا مونږه همیشه دلته تاسو دې بدرګې له ووټ ورکړي تاسو مونږ ورکړي شل کاله پنځش کاله دې بدرګې له مونږ ووټ ورکړل مونږ خپلې پاټۍ له وکړو تاسو به دا به کامیاب شو خو باقی دلته کو نن د عوامي نیشنل پارټي ملګری ولاړ دي کو هغه د یوت نه دی کو هغه د کیسان نه دی کو هغه د جرنل نه دی هغه د تم مشتاق او بنی ملګرو خپل خبرو کې چیرې په پیندو پر چو کې با پیندو وټونی هغه په کې لاټینی نو لاټین خو کو تاسو په بل غاړه دی نو ما په خیال دا بل تاوان خبري ولې چې ګټه هم صرف په لاټین کې او زمونږ د ټولو د اتفاق رائے او بل داجه د نورو پاټو تاسو د غولیدل باغوی پیسلی کړی دي هغه مشتاق خان بلغه خبره تمو کړل چې راکو پیسلی شوی دي نو غیر جانبدار پیسلی شولې هر سړی له منډه والی ریش پیم ګرځې دلې ری به دغه ګرځې دلې ری به لالچ ګرځې دلې ری نو په سیاست کې رقم ټیم نه را خبره پیدایشي نشنلې نه چې پیدایشي وینو په دې نشنل پارټي کې ګوګټو کو بیلو په دې نشنل پارټي کې زمنګم درخواست مور کو دې مشرانو سلیکشن زماو کو نور ملګروم په کې درخواستونه ورکړو زما هم دا خپل یو سوچ و چې را زما ری پلار د علاقې د دې کلی یو خدمت کړی دی په دې کې خو جرنل سیټ ته رسې دغه پکې نشته رې چیرې یو سړی وایي زه به پکې نوکری وکړم او دا به پکې وکړم هغه به وکړم خو کوم چې د لارې او د پول او د کلوټ خبرې دي انشاءالله هغه چې ستر عجیب بس دلته به زمونږ سعید ملګری هم دی موږ هم انشاءالله چې صحیح په ټولو په شریکې کوستلي او کوشلي له دې نه مخکې چې کوم ملګري پار شوي دي هغه تاسو ته پته ده چېره سیکړی او سینی دی کړو دا غوی حیثیت سره چې را دا غوی فیملی بیک گراوند هم لګورې کم اس کم یوازې په پارٹی پسې بنوزو دا غوی فیملی بیک گراوند هم ګورې چې سړی لو پر دی پس دغه کې راځي بای زه یو سړی لو پر کوم کاغه مثال په پیپل پارٹی کې راو کو په نیشنل پارٹی کې راو کو په بل پارٹی کې راو په لک فیملی بیک گراوند هم ګورې ته شوټ ور کول نه دي چې را ورشه وټ ول اور کو چې خپل انکری پرشي دا غنه د خدمت تمام کوي چې را تاسو لو منډه وخی ناس ته پاس تیم چې په یو ځای کې در سره ناس کم اس کم چې یو ملګری سره ولاړ چې را شړې و چې او زری پلانکی سره په دې ځای کې ناس ته مخخ کارم نو هغه تاسو ټول ته پته چې را شو کولړ دي زما په خیال سره جرنل نه خو 11 کسان ولړ دي دیو زه ربل زین ولړ دي او باقی د خدمت خبرې دي مونږ خبرې خپل مشر پسې ور پسې مخکم دلته چرا راوتی نو لاول دے کم یاب کڑو بے په مخ روان دے خو اگر د په نقشه قدم رواني دی وز لاول وزمن یو سیس ته چو وزمن وي بیر اند چاپلارم دے خپل کلی خلق په مېز کې ولاړې ما نه د ځان خبره کوم نه خپل تعریف کوم نر تخپل وجود به هم کوم نر تخپل مینټلټی او قابلیت مخامخ کوم زکه جز سې مغه تاسو ته معلومم چې سومره می خو
خصوصیتونه دیم تاسو ته معلوم دی، سمره مخامین یو کمزورین دی هم تاسو ته معلوم دی، او څنګه سیاسی پنڈال له سیاسی باس پکاو دلته ما چې سمره ګرځم په تحصیل درګی کې او زه د خلکو سکینم په جرګو کې په مرکو کې په اجرو کې بیٹکونو کې په مختلف مجلسونو کې، یاره دا د پی ٹی آئی ملګری دی، دا د پیپل پارٹی دی، او دا د جمعیت دی، او دا د نیشنل پارٹی دی، او دا د پلانکی دی، او دا د پلانکی سره تعلق ساتي. مالا په ډیرو خبرو باندې افسوس هم راشي په داسې محفلونو کې، خو دا زه چې څه اوس ویل غواړم دا زه نه په هر اجره کې او نه هر بیٹک کې او نه په هر محفل کې ویلی شم، او نه د وخت داسې تقاضا چې دا خبرې زه په تفصیل سره هر چاته وکړی شم. خو نن که زه د عوامي نیشنل پارټۍ سره تعلق ساتم نو پارټي وایي څه ده؟ زه یو ساده ساده خبرې کوم، پارټي وایي څه ده؟ پارټي خو ته چا سره چې پارټي کوي نو دا پارټي به چا جوړه کړي، د دې به څوک لیډر وو، د دې به څوک رهنما وو، هغه رهنما به څه اصول جوړ کړي، څه ضوابط به جوړ کړي، څه منشور به جوړ کړی، څه طریقه کار او څه لار به جوړه کړي، او دغه لیډر به یا مړی او یا به ژوندی، خو دغه پیروکار به په هغه لاره باندې روان وي، او پارټي به کوي، پارټي به کوي، پارټي به کوي. که کشران راضي او نوی نسل راضي نو موږ به د هغې د پویه کولو کوشش کوو، د هغې د ایجوکیټ کولو کوشش به کوو، بیا به د پارټۍ لاره تګلاره یو کوو. اوس زه که د عوامي نیشنل پارټۍ خبره وکړم چې زه په عوامي نیشنل پارټۍ کې ولې یم، یا زما لیډر او زما رهنما څوک وو چې دا په دې پښتون قام باندې مینو د پښتنې خاورې خبره کوله او دا ځل نه دا بده پورې کوله؟ نو زه کم از کم په دې خبره خو زه فخر محسوسولی شم، او زه نن د خپل کلي خلکو په دې منځ کې دا خبره ببانګې دوهل کوم چې زما د عوامي نیشنل پارټۍ رهبر او رهنما حضرت باچا خان، خان عبدالغفار خان چې په باچا خان باندې مشهور وو، دا د اشنغر لوی خان وو، او دا زما رهنما وو. زه نن د عقایدو نه، نن د هغه د نظریې نه، نن د هغه د افکارو نه، نن د هغه د ژوند نه، نن د هغه د ژوند د ډګر نه، نن د هغه د ژوند د طریقه کار نه ولې متاثر یم؟ هغه یو سوچ ده چې د خبرې دي ډېرې خبرې نه کوو. ما چې هغه ته لیډر ویلې، ما چې هغه ته رهنما ویلې، نو د یو مسلمان په حیثیت لومنۍ خبره خدا وه چې زما لیډر او زما رهنما د دیوبند د مدرسې نه فارغ التحصیل وو، چې زمونږ په بر صغیر پاک و هند کې د علم او د درس په بنیاد باندې د دیوبند مدرسه لویه مدرسه ده، او چې کوم علما د هغې نه فارغ دي نو موږ د هغې به انتهای عزت او تعظیم کوو. داسې ده که نه؟ زما رهنما د دیوبند د مدرسې نه فارغ التحصیل وو، او د دې فارغېدو نه علاوه ټولو نه لویه خبره دا ده چې د دغې نه ډېر جید علما راوتي دي او راغلي دي، فارغ شوي دي، خو د دیوبند د مدرسې یوه صدۍ وشوله او دویمه صدۍ لا شروع ده چې د دیوبند مدرسه جوړه شوې وه، په زرګاو پلکاو سټوډنټان به د دې نه وتي، خو هغوی یو صدۍ بس یو خطاب ورکوي چې د هغې نوم دی رئیس الاحرار. زه په فخر افغان باچا خان باندې فخر په دې وجه باندې کوم چې دغه خطاب د یوې صدۍ دا خطاب د دیوبند د مدرسې نه زما بابا ته، زما فخر افغان باچا خان ته ملاو شوی. که زه د ضلع د عهدیدار په حیثیت باندې خبره وکړم، نو نن نه ما درې کاله درې نیم کاله مخکې راوتی یم، د دې پښتنو په کوڅو کې ګرځم، کوشش مې کړی چې هر حجرې او هر بیٹک له هر ځای له ځان ورسوم، او دا راسره غم او فکر دی چې پښتانه سپین ږیرو مشران خو مې ډېر عمرې تېر کړو لږ پاتې دی، خو که دا زما دا کشران او زما دا ځوانان په داسې غلط ډګر باندې روان وي، را روان نسل به څه کوي؟ لکه زمون کوشش داره چې دا خپل چې کوم دا غلالي کشران را سره ناست دي، دا لکان پویه کو، دوی ته ژوند وښیو، دوی ته نظریه وښیو، دوی ته خپل رهنما وښیو، دوی ته خپل لیډر وښیو، د لیډر افکار ورته وښیو، د لیډر اقوال ورته وښیو، د لیډر طرزین زندگی ورته وښیو، خپل اتلان ورته وښیو، خپل مشران ورته وښیو. د دې خاورې د ازادۍ دپاره چا سرونه چیندلي دي، چا وینې توی کړي دي، چا ځان تباه کړی دی، هغه خلک ورته وښیو. چې کله ما خپل کشر پوه کړو، زما دا ایمان نه چې دا څومره ماشومان ناستې دي، دا د راروان وخت ځوانان دي، او دا زمونږ د راروان وخت مجاهدین دي، او چې کوم ځوانان دلته ناستې دا زمونږ د راروان وخت مشران دي، نو دا زما ایمان ده چې دوی پوه شي، دوی به خپل راروان نسل پوهېږي. مشتاق خان خو ته په اشاره کې وویل، افسوس خبره دا ده
چیزا پا پنجاب کی منو کریم کرے دا پا پنجاب کی زر دیر ناس تا ولالا و دیر گرزی دلیم نن چا پنجابی نسل سمرا دا قسم پرسی شکار دے و سمرا دا زلال شکار دے قسم دا که پختانو دوم ردی خود حاغی باوجود ما آغا نواز شریف نپری دی آغا دا پنجابیت نارا دا چی جاگ پنجابی جاگ نواز شریف لگا ولی و آغا جاگ پنجابی جاگ دا وسا پوری لگی گی و آغا پنجابی اور پسی دے اور پسی دے اور پسی دے نن کا پتی ٹور پاکستان کی دا ہر چا حکومت راجی کا تسین تلاڑ شی آغا پاکستان پیپل پارٹی دو آغا شے دے آغا شے دے اور روان دے تا یو سندے والا ہوتی تل دا مالا سر جنڈا ہوا لگا ہوا تل یو پختون ما تا ایم پی اے ہو خوایا ایم این اے ما تا پسند کے ہو خوایا اور یار دا پنجاب کے ہو خوایا افسوس خبردار چیز منگ دا پختون خوا تجربہ گار تجربہ گار جوڑا شوی دا او خپکی کو بدیو بلنا نا تجربہ گار والا جوڑا شوی دا چا منگ دیر سادہ یو او دیر معصوم یو دیر سادہ یو دیر معصوم یو جذباتی قوم یو چکم لیڈر راشی او پسٹیج ودری گو ڈیر ڈوزی اولی او ڈیر ڈرمامی اولی او سم نہ ڈیر ڈرمامی وے سم نہ پپلن او پچنگ گاڈی کی راشی منگ دا کرڑے متاثر کہ مون رزالم بچے دے اپ نہ دا گدا جون نہ خبر یونی دا جون دا ڈگر نہ خبر یونی دا وزن دا تول نہ خبر ہم گو رزالم بچے دے رضا بکل ری خی گو لگا سوک برازی اے ر جنت نہ فرشتے راضی گدا اسمان نہ برازی چ منگ بپوے کئی کنا منگ بیو بل پخپل پوے کو او دنا پوختیا د وژنا موږ سره یو لوی بلندر وشو یو لوی بلندر را سوشو په کم ټیم کې وشو په 2018 کې را سو المهران میگا مار المهران میگا مار درګی بازار چرته چتا ستا د ژوند ټول ضرورتونه د یو چتلاندې ملاوي د لېشي مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانو کپڑے پیزار او د خوراک ټول سیزونه بتا زتا په خریټ ملاوی نو ایڈریس یاد ساتي المهران میگا مارٹ مین جی ٹی روڈ درگہی بازار رابطہ نمبر یہ دے 03443838370